نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى صدق الله العظيم. سورة الضحى مکی صورت کی نبی علیہ السلام دا ہجرتنا اڑان دے نازل دی صورت تا صورت الضحا وی زکا دا صورت ابتدا کے لفظ دا ضحا راغلے. صورت مکی دی اعتبار دا ترتیب قرآن سرا سلو دری نبی دی او دا نازل دو پلحاظ سرا دا صورت یولسم نازل شوی. پدی صورت کی یورو کو یولس آیاتونه دی صورت د مخکې صورت سره ربط او مناسبت دا چې په مخکې صورت کې په امتیانو کې د لوی متقی حضرت ابوبکر صدیق سے واقعا او فضیلت بیان شو او په دې صورت کې په تمام مخلوق کې بلکې په تمام پیغمبرانو کې لوی متقی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فضیلت بیانی. په دې صورت کې الله رب العالمین د نبی علیہ الصلوۃ والسلام فضیلت ذکر کړي، د خپل قدرت نمونه ذکر کړي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ابتدائی وحی نازل شوا داغین بعد 3 کالا پا نبی علیہ السلام وحی بند ہوا، 3 کالا وحی نراتنا اغین طویل شی زمانہ دا فترت وحی. نو کافران و مشرکان و ڈرامی شروع کی نبی علیہ السلام یادو نعوذ باللہ ویدی اغفل خدے پری خودو. اللہ جل شانہ دا صورت نازل کچھ تمام پر خودل دین نبی علیہ السلام تسلی یا دے کافرانو کی وخذ واغدی رکستاخ ود نبی علیہ السلام جکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہر اشبت تحجد تپاسے نو بیمار سوشبی تحجد تپا نسید نو دی زنانا دا نبی علیہ السلام خلاف بی ادبی اکڑا او دیر انتہائی سپکی طریقے سر نعوذ باللہ نبی علیہ السلام میں یاد کو چی دی خپل شیطان پری خودو نعوذ باللہ. اللہ پاک دا آیاتون نازل کرل چی تخپل رب پری خودلنی او دا کافران دی بدا بی ادبی پی. پدی صورت ابتدا کی لفظ دا ضحا راغلی. نو ضحا پا عربی کی دا چاشت دی وقت ہوئی کلچ دا نور خمزیدار پورا را تازه را اخیگی جا چاشت وقت دروز مکمل ظهور شی. دق شان نبی علیہ السلام را تک دنیا تا دا طولو تیارو بنیاد قوت دا سے روخانا شو لکا دا چاشت وقت. او دیم لفظ دی واللیل اذا سجا او قسم دی پاغش پباندی ہر کل چراغ ورشی دام دا قدرت دا اللہ پاک نمونہ دا نول ورز رناوی بیا پیش پراشی تیارش. بعض مفسرین فرمائی چی والضحان مراد دا نبی علیہ السلام مخ مبارک تی چاغتا سے پلقی دو لکہ دا چاشت وقت او دا واللیل نموراد دا نبی علیہ السلام ویختان مبارک کی چاگتا سے تکتورو لکتکتور شپا. دی وجنا دا باز ناقوانان پشیرون کی دا نبی علیہ السلام صفت فوالضحا او فواللیل اذا سجا سرکی نو دا دی آیت تفسیر بعض مفسرین کرد. بیا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک تسلی ورکی چی تخبل رب پری خودلی نی او نستا رب خفدی چی تی پری خود. نبی علیہ السلام تا تسلی ورکی چی ستاد پارا خیرم دیر غورا دی او تالا بدمر صدر کم چی باغی باند بتو خوشالش.
قیامت کی حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بشفاعت شئی کلچی اللہ جل شانہ نبی علیہ السلام تا شفاعت مقور کی نبی علیہ السلام بتا دمر خلق شفاعت اکی آخر بہت اللہ پاک کو فرمائی چا اس کو شال شی بیا ہوئی آو بس اس کو شال شم یعنی تمام کلمہ گو بعد جہنم نعوباسی نبی علیہ السلام بپا دیبانی خوشال دادا اللہ جل شانہ دا طرفنا دا نبی علیہ السلام خوشال بیا دا نبی علیہ السلام ابتدائی زمانہ اللہ پاک فرمائی پیغمبرہ تمخ کی یتیم ہوئی نبی علیہ السلام چے پیدا کے دو دا پیدائش نے اڑان دی پلار وفات سے ہو دشبگو کالو پا عمر کتی والدہ نور بی بی وفات سے پرورش یکو عبد المطلب سے دا اتو کالو پا عمر کتی اغا وفات سے دین بعد دا نبی علیہ السلام ترو ابو طالب سے اغا دا نبی علیہ السلام تربیت کولو نو ابتدائی زندگی نبی علیہ السلام دا یتیم والدی را کڑی اور دین نبی علیہ السلام ابتداءً دا دینی اعمال چکل و تلا نبوت نو ملوشی نا خبرو اللہ پاک نبی علیہ السلام تا فرمائی چھتا نا خبروی منگا تا خبر کی شریعت مطالع درک دانچ گمراہ ہوئے دیدے کہ بعض خلق ددوال مانا گمراہ گئی نا ددوال مانا اگا ہیری دل دی یا ددوال مانا نا خبرہ لیکن قرآن کریم کے اللہ پاک فرمید و زنانا دا بدا جو سڑی برابر بھی کیونکہ دا یوی زنانا نا خبر ای رشی دا بل بے ورطیادی نو پدی دے کہ لفظ ددوال ذکر شوی معلوم داشا چی ایری دلو تم دوال میری شپا عربے کی ارزے کے معنی دا گمراہی نوی دیدے کے معنی تنا خبر بھی من خبر کی نبی علیہ السلام تا شریعت نو ملو شے تو دا شریعت دا احکامات تنا خبر ہو چی شریعت ملو شو قرآن ملو شو نو خبر شو او بیا نبی علیہ السلام تا اللہ پاک بل نعمت ذکر کی چی دمک کی غریب و محتاج ہوئی و مالدار کی حضرت خدیجت الکبرى رضی اللہ عنہا دا مکی مکرمی دا یو مالدار زنان سر منستان کا اکڑا اگا دا غیما ٹول تال راغی تو تا غریب بھی فقیر بھی تا وصل اول کو مزاربت باندے اگا سفرو کو او دوبارم اگا زنان ستا پا نکاح کی راوستلا تا من مالدار بیا دا یتیم سر خسلوک کوا سوالگری سر خسلوک کوا او دا اللہ پاک دا نعمتنو شکریہ او بیان کوا فرمائیو بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحا قسم دی دا چاش پا وقفان دی واللیلی دا سجو قسم دی پشپ باندر کلچ دارا خورشی ما ودعک ربک وما قلا تنئی پری خود لخبل رب وما قلا او ندستان استارب خفا وللآخرت خیر لک من الاولا او خامق آخرت بہتر دی استاد پارد دنیانا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى او زرد چی درب کی تا تستارب دمر درب کی چی تو باغی باند خوشالشی علم یجدک یتیمن فآوا آئے نہیں مندل اللہ پاک تے یتیم نتا تیسے درک ووجدک ضالا فہدا او آئے نوی مندلی اللہ پاک ستارب تو ضالنا خبرات شریعتنا فہدا نتا تیرے نمائیو کے شریعت درکو ووجدك عائلا فاغنا او بھی مندلت محتاجا فاغنا نتی مالدارکی فقد خدیجت الکبرى رضی اللہ عنہ فمال باندی فاما الیتیم فلا تقہر پس ہر چی یتیم دناغم مرٹا سختی و سرم کوا واما السائل فلا تنہر او ہر چی سوال کردینو میرٹا بیزت کویما واما بنعمت ربک فحدث او ہر چی نعمت درب ستادنا غبیانوا اللہ پاک دا نعمتونو ذکر کول دا نعمتونو شکریہ دا اللہ پاک دا نعمتونو تذکرہ و شکریہ کوا آخر دعوان الحمدللہ